د پښتون شخورنې غورزنګ پی ٹی ایم پرځد د قانوني ګامونو رسټا د پاکستان امنیتی ځواکونو د چاشمبي پورس په خیبر کې د غورزنګ د غونډې په ځای کې د پی ٹی ایم په پلوویانو نیخ په نیګه د ذکرې دي پی ٹی ایم په پا پا پاکستان کې د پښتنو پسیمو کې د کلونو راسي د تر هغه رې د رواني لړۍ پر ضد مبارزه کوي او په دغه جګړه کې د پاکستان فوج په پا تر هغه رې کې ککړه ډله یادوي د پاکستان مرکزي حکومت او په خیبر پښتونخوا کې د عمران خان د تحریک انصاف او مشرۍ ایالتي ادارې په ګډه اوس د پی ٹی ایم د یو لسمی اکتوبر د کمی عدالت په نامه د غونډې جوړولو پر ضد یو موټه شېو دي دوی دې ورڅ څاری غیر قانوني بولی کله چې قوم تا یو غټه ستونزه وي یو مسئله وي یو مشکلاتي پاغي قوم راغونډيږي کینی خپل کزان لټګلار ټاکی د مسلې حل راو باسي او خپل مسئله یو بسر ډیسکس کوي نو دا سده سي غیر قانوني عمل نه دی نه وی چې په کومه ریاست ته یا د ریاستي ادارو ته خطر احساس کړي خولې د پاکستان فاشيست ریاست او د هغه اداري خپل ظلم او جبر زکه په دای خورکړې دي چې هغه ته ير ده چې د هغه ظلم او د هغه جبر په دنیا ته راخکاره شي بلکنه نن ووخ کې هغه کم په پختون ته حفظ مومند باندې بین لګولې دي نو دا بین هم قانوني تور باندې غلط تیز مرکزی حکومت د شنبي پورس پی ټ ایم غیر قانوني تنظیم و بولو د دوشمبي پورس یو مرکزی وزیر پی ٹی ایم د هيواد د ټټو خلاف غورزنګ یاد کړو او په پختونخوا کې حکومت په خبر کې د دریو یا دریو کسانو نه زیات خلکو په غونډه د یوي میاشتې لپاره بندیز لګولې پاکستان ګورنمنت نه چې پی ٹی ایم کو بین کیه ووه ډېر جسټیفایډ دی د پی ٹی ایم پرځای د پاکستان اقدامات جواز لري د دوی تعلق د وزیرستان وروستپاټي سیموځه دی نو د دو دوی ورتهاله کوم ځای څخه راځي بل نشکه چې د حکومت ادارې د دوملاتړ کوي دوی لا ټي ټي پي سره اړیکه لري په پاکستان کې به امنیتی وضعیت خراب شي جرګه به انشاء الله کیږي خامہ خابه کیږي په خیبر کې به کیږي دنا باوجودم چې یو شمیر ملګري نن ځخمن شو او په کې شهیدان شو پښتنو وینا بیا یو ځل اوښند شو د دې جابر ریاست د جبر سلسله جاري ده خو د پښتنو د پی ټی ام له سړي لوړيدي د ملګرو هو سړي لوړيدي د پی ټی ام مشر منزور پښتين حکومتي تورونه رد کړي او د غورځنګ په لویانو د حکومت ګامونه غندلې دي په یوه وخت کې د نړیوالو بشري حقوقو ډلو او د بخن نړيوالې ادارې امنيستي انټرنیشنل هم د حکومتي غامونو غندنه کړي پاکستان د ډېر وخت راپوې خو په منځم ډول د مخالفینو د سولې زوراريونو او غوندو د مخنیوي لپاره غامونو پورته کوي زور غیر قانوني استعمالوي په زور خلک بدره کوي او په مطبوعاتو بندیزونه لګوي چې د اعتراضي غوندو خبرونه بنخ پروي د پاکستان مرکزي حکومت دا اونې ناصا پي ټي ام د غیر قانوني تنظيمونو پليسټ کې شامل خړې په دغې لیسټ کې په پاکستان کې مشت اکثرا تر هغه لري ډلې هم اچولې شوی دی د پي ټي ام پرځد ګامونه په داسې وخت کې اخیستل کېږي چې یاد غورځنګ په 19 اکتوبر د جمی پورس په پا خیبر کې د پښتون قامي عدالت جرګه په لوي شیناز نفیس امریکا غاګ واشنگتن